دوست اي نه انترنت آگا کمی کم یه تو نه پرتو بوسی به ودایی چه بوده را سو که لگا لایف ده ها دا خو میټه خوري بوي خیر دی وی خیر دی وی خیر دی وی دسته مو ګوره سوګ نشته نا کورا کورا ګرمه را نه تو کورا تو خله را و کورا ګرمه را پیسې بش پړاو غټلی ها زینه غټلی ها ها الګام څنګه دی ګل ولی ها وړه ام خو مضبوط ام دی را وړه ها وای خو سیزن لړو جنت ګل ما دغه سیدا و کنه دا جنت ګل ما دی ها ملیکی دامونه چه تا دی دامونه تا نشتا را یو کار را چه مار سا ها خو پیسی دیری بیٹو گل ولی خان زن کوئی کا او کوئی ایک نه پدر را برو کمان دا چه الگ الگ ما خندو گونه که سلامونه پوٹو لو فضل سیب رای والا چه رای والا پکی دتا نا خیر دی بیٹی را مرمانی سشه نه نه زچا دزور نشه مجی سو مون دشه ویما دغه ګل زمان اله کسې د زما ګوره زې د زما و کارنګي ګرا دعا تر زه پیسې د تا خیر فل روان دي ګم مکاو فکر مکاو پیسې د تا فل روان دي دغه باندې کې ګوردا باګه مل وړي ارزان ارزان وړي ځان او دا کله پنځه دی پاکستان نو باسه ګب شپ برابر دی جوړی دی کله پنځه پاکستان نو مری د جنت ګل مده امر ممی دے امر ما اخبار پڑا ہوئی خان خیر دیو شبیرہ بس جا ہمرا جی آرے اوشے پا پاکستان لگے ہی انہوں مزا قدے بازور تر باتی لیو کلی کی بجلی نشتا دما او بینکو نبے گلاس تھی او گورا دا تھی آہ ایسا بوسا ستندور نبے لگا والے شربت پودینہ یواز دبے کو کم مزہ سی دنیا دی ہوئی نہیں یواز بل سپیکر کی ہوگا سگے کا شربت پودینہ کوکو کورینا ہاں دس سکی کور کی الک جچا سو گیس کبس بیمار نہ رسے څنګه بيځه جگہ بالکل لا فال ګډر وډی دي ها ګډر وډی دي او ماما ډېر وخت نه راځي اره بالکل صحیح خبره ده وای دا ونیسا بازار ته شي خپل دا زه وګورم دا وګورم دا لغان په زړه کې پورو ودیل نو ماما دې څنګه چللې را لې مانځ نه روان ته جو مان نه دا د سچ راشي کنه د سبزی مارکیټ نه راشي راشي نو دل تک بدل غپور دکان نه او ګوره ته بده سه نه وای چې دا ګوره نه خېټه شته دي سه ګوره ما خا ته به هی ام من کو پری در حالم او دا ګوره ده سه او ګوره ها اوس دا غره سودا کې یار سه ته ډکیږي خوخړی نه بدانې خوراک بند کړي کوا خندو غني او ترنوز دا بس والله فضل صحیح بس چا خبره چې بازار کې بیجین نشته دنه بس این موډر اتانک شو او بس راو وته لوبار حکیم صاحب ودرا کنه چې دسی سو دا اوسره مخال کو توګه خالق دی بینی او بار ملک مسافر او ته بالکل دما پورا پورا دوا گو دوا دوا کوم او سلام او کوم ها خدای پاک دې خوشاله او صحیح ها خوشاله زندگی دې په خدای پاک کې راشي امين امين خدای پاک دې خپل کورونو ته خپل پلور بچو ته په ډکه منګول راوړي روغ موټه دې خدای پاک نه غواړم سلام او هغه دې دا صدر خستلې تیری کی دا منګا کا روشا کنا منګا کون دی دا منګا کال میرا غسری سپګ میرا سدی او سی خوان دو ها بلرګی سم سای دا انګریز ته ډالای دا ها نو بس او ګون لم بيدنه مې په بازار کې سنشت چې ولم بوبای الګه
وزیر به اونلاین شو هلکه وزیر به خیدی پات نه تا خو رکی او بده تو سو کله خیر سره شربتی پودینه بگیره غلی دغه شیر علی استاد رالو شیر علی استاد داو سلام کچا تکی کچا داو سلام کی بخی دي ځان دیولان نشته بار شړان دی جوړ ویخی سواری کا سکھ سادو سغره راشه سلیمان سچ نشتا انډیوال دی راشه سوک دی سوک دابا بابوزو کور دی کنه چې سړاوی جی بابوزی راولې ها شار بچ سلیمان څنګه چل دی به بشار بجی بجلی راسی می ته یو اپډا مله یو ار کون رول وای چې بشار بجی بجلی راسی هارون نو مای دا شاکیل شاکیل روزه کنه خبره ته کوم غره بوی الله فضل له خبره ته کوم اولمبا اوبا می ده اوبا چه ترونی ته جوړه ګرمه تنګ نو وی ترونی داسې تر لګي اندازه دي داسې دا اندازه دي داسې ده اوبا می ولهم وا وی دي کرسل مبارک مبارک شه هغه ګل ولی په هغه پکې مبارک شه مبارک شه مبارک شه مبارک شه او کرا بالا گئی دے تمکو کنا مشر دے ظالما سیٹو سیٹو او بھی نہیں میں غریبی دکان دے بھائی بلی اور میرا لو دو رٹھیں گے کرٹھیں گے کا آو الگا ویڈیو دے بیا کوپا پر دنیا گوری مخا مخا آو کنا غلط خبر نہ غلط مکھ غلط تو دنیا تا بار تو دونس دونس دو سو دونس دا کیمرہ تا کا دا پدل غفور دے لگے دا غسرا گنگی سائیں دسر سین دا ترپی ترپی او تا کی تا با خلگا مخامخ ناس دی کنا ٹول بل رولو بل براز روشا علیکا سلیمان وزیر جی سلیمان تیو جی دوا سلام ادوبے کی نے خود چندلو وعلیکم السلام ہوتا ہوگا جاجبا ڈبل یہی جدا شکار سے ہو یہ باغی کی منڈا ہے کی بس
زيد ما دسي ویلور کری کی دیدنی نس ده او بس راوستی یو گرمی ده ما ده بار باو ما وری نکری ده ده بازار ده دو ده ها دغه ده ها ما ها زيد تسلم زيد ما علي زمان سوکته دي زيد ته سلام وکا چار سوکته علي زمان علي زمان سوګه نه بلچه پوفي بیرګړ علي زمان وعليكم السلام ما مخم تا ته دي دي دوا سلام ها درځي دکان ته ور مخامخ کا چېشتا دکان کیو غنا یرا دکان نه خطر باندې دي دا زګه چې بزنس نه ورځي کې تک او اده ډیس بین نو سره پرکولو دي علاقه پلار دې څه